السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګر د چا پزله کې چې جایز ارمانونه او جایز خواهشات دي او دا پوره کیږي نه دا که ملګری دي دا ویډیو ضرور وګوري په دې کې زه تاسو ته سي آسان ترين او ولوک شان آیت کریمه درخایم که د دې آیت کریمه چرې تاسو تلاوت شروع کړئ نو ان شاء الله تاسو ټول جایز ارمانونه او جایز خواهشات په ان شاء الله پوره شي. نو آیت کریمه کم یو دی لومبے در تا آیت کریمہ ویما او بیا ور پسی در تا طریقہ کار خیما چې سو پیری بدا آیت کریمہ وای او کم زیکی بی وای کم وخت بدا سو دا آیت کریمہ وای خا لومبے آیت کریمہ تخوا کشی. نو زمین عزت مندو آیت کریمہ چی دے کنا پشلم سپارہ کی سورۃ القصص د دی 24 نمبر آیات تے سلورشتم نمبر آیات تے آیت کریمہ دا سے دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. دا آیت کریمہ چی دے کنا دا بتاسو دا ہر مانزن بعد صرف او پیرے وائے او پیرے بے ہر مانزن بعد وائے ٹھیک شو خا جی فرض نہ بعد او کہ سنت نہ بعد بس بہتر خدا دا چی طول منز کل تاسو ختم کئی او طول منز پسی بس دا آیت کریمہ تاسو او پیرے وائے ٹھیک شو او که څوک فرض نه باد وای بیا هم صحیح ده بیا هم پکې څه مسئله نشته دی که ډایرکټ د فرض سلام وګرځي ورپسې د آیت کریمه او پیرې وای کنه بیا هم صحیح ده او که ټول مونځ نه باد څوک وای او پیرې بیا هم صحیح ده. نو هر قسم خواهشات چې دي بیا د هغې دپاره تاسو دعا وکړئ ښه. خو زموږ عزتمندو یو خبره پکې یاد ساتئ چې کم ناجایز ارمان یې ناجایزه خواهش تاسو په زړه کې وي کنه اے دپاره به دعا نه کوئ ښه. دی پسې دا وظیفه چې دا هغې دپاره به نه استعمالوي بیا خو سخته ګناه ده چې د ګناه کار دپاره تاسو د قرآن پاک آیات استعمالوئ خو انتہائی غټه ګناه شوه. نو کم ارمانونه چې ستاسو جایز ارمانونه ستاسو په زړه کې وي ابه انشاءالله پوره کیږي صحیح شوه. او کوشش کوي دا ویډیو د ثواب په نیت باندې شیر کې مخکې پھیلاو کوي چې ټولو مسلمانانو ته ورسیږي او هغې پزله کې چې کوم جایز ارمانونه هغه هم پوره شي ټیک شوه. الله رب العزت مو خوشحاله باسه ته دعاګانې کوي دعاګانې به کوو. الله په امان.